یتیمه ډېره موده کېږي په نظر کې مې یې بلها مودې وشوې بچي یې درته ګورم زه ستا د شلېدلو جامو ذکر مې کتاب کې لوستو بلها مودې وشوې شلېدلې جامې هم وینمه چې ستا په سر باندې حالاتو بړې کړې لمبې نظر مې سیزي خو زه دغه لمبې هم وینمه ستا د خپو لاندې چپلو ته حیران یمه چې بلها مودې وشوې زړې شوې خو بدلې نه شوې ته په بوجۍ کې د ډېران نه پلاستک ټولوې زه حق حیران یم ما ولې لمبې بدلې نه شوې تا دې د مور د دوایي دپاره ځان لوګې کړو تا دې د خور د یو بنګړي دپاره ځان لوګې کړو تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شو مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې تعلیم دې ونه کړو جانانه بې هنره لوی شوې او مړه لوی څه شوې خو بس لوی شوې د زړه سره لوی شوې او تا د یارانو د بنډار نه هډو خوند وانغېسته ماشوموالي د نازونو ناخبره لوی شوې د وخت د ژرندې لاندې ډل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې څه په یره یره لوی شوې او په شته کوټه کې په پردۍ کوټه کې ژوند تېروې په خپل وطن کې دې ځای نشته مهاجره لوی شوې زه ستا د دومره خاموشۍ تپوس د چا نه وکړم ستا د دې لویې مایوسۍ تپوس د چا نه وکړم ستا د بېوسه زندګۍ تپوس د چا نه وکړم ستا د دې دومره غریبۍ تپوس د چا نه وکړم د وخت حکیم څه عمر نه دی چې تپوس دې وکړي نه دا نظام دومره ژوندی دی چې افسوس دې وکړي د کلي خلک د جومات نه تا په دې وباسي چې ته خیرن یې ستا جامې بلها په خټو څښاوي هسې نه پاک جومات ګنده کې بل فساد جوړ کې ته به نو وایه ځان له څنګه بل جومات جوړ کې ما اورېدلي جوماتونه د الله کورونه خو خدایه ستا په دې کورونو کې اختیار د چا دی دا ظلم څوک کوي دا دومره ظلم کار د چا دی او د کلي خلک د جومات نه ګوده تا وباسي او قسم په خدای د دغه ظلم رانسا ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په پردو جامو کې ګرانه اخترونه کوې هغه جامې چې په خیرات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې په زکات کې درته خلک راوړي هغه جامې چې د بل چا د اغوستلو نه وي هغه جامې چې د بل چا د قبلولو نه وي ته په هغو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په زړو جامو کې ځان جوړ کې میدې ته لاړ شي ته په پردو جامو کې ځان جوړ کې میدې ته لاړ شي هلته یو تور شانتې هلک درته صداسې وایي د کونډې زویه ته خبرې چې دا تا اغوستي دغه جامې اول زما وې مور مې تا لرلې د ده همزولي په خندا شي درته داسې وایي د کونډې زویه په پردو جامو دې تن پټ کړی ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دی چا له څه او چا له څه ورکوي ما له یې تن راکړی تا له یې جامې درکړي که هر سهار د سړک غاړې ته ولاړې یې ګورې چې ماشومان اسکول ته ځي تا ورته غری ونیسي ته بیا خیرنه لمن پورته کړي او مخ له یې یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نورو جوړ وي ته په خیرنه لمن هغه اوښکې پاکې کړې چې کمې په نور باندې روانې وي او چغې وهي ته غریو نیولي سلګۍ ونیسي په مخه لاړ شي د کلي غټ ډیران ته ځان رسوي بیړه کوي هلته چې ورسې بوجۍ خوره کې کښېني ورته په چغو سر شي په ژړا شي دا غوښتنې کوي ته په وړه خوله د الله نه دا پوښتنې کوي ربا د پلار قاتلان نه یاد امید خیر دی هغوی له تا نجات ورکړی زه یې هم بخمه د زورورو سره نه کېږي څه نه وایمه د زناورو سره نه کېږي څه نه وایمه د ستمګرو سره نه کېږي څه نه وایمه خدایه د زغرو سره نه کېږي څه نه وایمه توده دې نه وي توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي خدایه سړه ډوډۍ خوراکه زه د ولږې مرمه ما اورېدلي دي د رزق وعده تا کړې ده او که نه چا چې دا په ما پورې خندا کړې ده زه دا منمه چې محنت دې ورله شرط ایښودی خو خدایه زه څومره محنت کوم ته مې وینې زما همزولي شهزادګان دي اړو غم نه لري زه در په در یم نهر یم نهر ګرځمه هغوی په سره غرمه کې ښه خواږه خوبونه کوي زه په ډوډۍ پسې روان یم بهر ګرځمه هغوی د ژوند د ضروریاتو نه خبره ګرځي د پلار د سوري لاندې ګرځي بې خطره ګرځي زه چې ماښام پلاستک خرڅ کړم نو دومره وشي مور مې ناجوړه د هغې لپې ګولۍ واخلم زړه خو مې غواړي چې مې خور لپې والۍ واخلم ژړا له راغلمه مهرمن د غریبۍ واخلم څه به خوندونه زه د دې ستړې ځوانۍ واخلم بیا مې د خېټې غم را واخلي کاسګۍ واخلم ځم اجازه مې د خورکۍ او د غابۍ واخلم
په دروازه کې چې وزم نو سلګۍ واخلم خدایا د کم ظالم د لاس ته مې مړی واخلم په چم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم د غم مالت کې وظیفه ټولوم چغې وهم یو څوک یې راکړي خو یو څوک راته خبرې وکړي هغه خبرې چې تر اوسه یې ځاورم خو نه مې منلي نه یې بل چاته کولی شم د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویېږي د هغه برکلي ښایسته جینۍ دې نه لویېږي دغه دې مړه شي دا سپېره جینۍ دې نه لویېږي ما اورېدلي دي د دغه جینۍ پلار مړ دی او په سر یې سوری د چنار نشته چنار مړ دی ټور یې وړوکی دی د دغې د ساتلو نه دی او د مور صحت یې اوس د لوښو د وینځلو نه دی هسې نه هغه جینۍ وږي شي او دلته راشي دلته ډوډۍ نشته دی هسې نه خوراک د چا شي په سپین بدن یې څوک خاپونه د خانۍ پرېږدي او هسې نه څوک ورباندې نښې د ځوانۍ دلته بلا زناور اوسي د انسان جامه کې دلته اشنا زناور اوسي د انسان جامه کې دانشه وخت او خلق تیز دی بلا مخکې لاړه دانشه وخت او خلق تیز دی بلا مخکې لاړه زه لا تر اوسه د یتیم په هغه سوال ژاړم چې په وړه خوله یې دوی الله نه داسې کاوه خالقه خدایه دا د کوم جرم سزا راکوي خالقه خدایه دا د کوم جرم سزا